بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ. خوږو لیدونکو همدا غړی دینی لارښوونې خبرونه تاسو له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري. محترم لیدونکو زمونږ د خبرونې نننۍ موضوع قرض او قرض حسنه ته ځانګړې شوی. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مولوي عبدالتواب حنیف صاحب را سره دی. کور دی ودان چې له ځان سره لرو. خوږو لیدونکو دکه د تل په څیر چې تاسو بلد سئ له خپلې خپرونې سره همدغه نن هم کولی شئ اړیکه ونیسئ. کوشش وکړئ چې د موضوع په اړه د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن حنیف صاحب څخه مطرح کړئ. مولوي صاحب ښه راغلاست. ستړي مو شئ هر کله راشئ. ډېره مننه. الله مو قدرمن خوشحاله او سوکاله لره. الله مو نازوه. موضوع خو موضوع ځکه ده چې قرض چې دی اکثره معامله په قرض کې روانه ده. بله. او زمونږ د ټولنې ضرورت دی ورته. مولوي صاحب بله صاحب الله دې جوړ راځو. دې ته په قرض په نورو برخو به خبرې کوو وروسته ان شاء الله. خو لومړی که په دې باندې رڼا واچو چې خپل قرض حسنه څه ته وایي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا ويضاعفه له اضعافا كثيره. صدق الله مولانا العظيم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من مسلم يقرض مسلما قرضا مرتين الا كان كصدقتها مره. رواه ابن ماجه وابن حبان او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. جناب سیرت صاحب قرض حسنه په باره کې خداوند متعال فرمای وی من ذا الذی سوق د هغه شخص یقرض الله قرضا حسنا چې الله سره قرض حسنه وکي. دا چې الله په قرض ته محتاج نه دی. بله. او د قرض نه غنی دی بې پروازات دی. لیکن الله وایي چې سوق د هغه سوق هغه کس هغه ذات هغه شخص چې هغه د یو قرض حسنه چا سره وکړي. نو دلته قرض حسنه د الله سره قرض حسنه معنی څه؟ د الله سره قرض حسنه دا معنی چې د مسلمان سره قرض وکړي. بله. نو الله جل شانهو به دله په دو چندۍ باندې دو چندکي په سو چندۍ باندې به دو چندکي سو چندکي. حدیث کې راځي پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي چې د قیامت په ورځ به الله پکې یو بنده راوغواړي وایي زه وږی شوی یم ډوډۍ نه ورا کړې. بله. زه بربند شوم تا مال جامع نه وی راکړې یو بنده لبوي هغه بنده به الله ته وی ته خو رب العالمین. بله. ته خو نه وګی کیږي نه ته گی کیږي نه بربندېږي. هغه ورته زما یو بنده یو بنده مسلمان یو بنده مؤمن یو مطلق بنده هغه وګی شوو او تا سره پیسې وی مور دنک. بله. تاله ما پیسې درکړې وي دولت مې درکړې او مال مې درکړې او هغه دې مور نه که. نو که هغه دې مور کړی وي نو دا زما مړه وړو. بله. ځکه زما بنده ما پیدا کړې. زما بنده هغه جامې نه درلودې. تا سره پیسې وي مال درسره و دولت درسره و هغه دې هغه ته جوړ جامې ونه کړې. بله. صحیح ده. نو که چیرته تا هغه ته جامع کړی وای نو زه به د هغه سره مندلی وای. دی وجې نه حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایل نشته یو مسلمان چې بل مسلمان ته قرض ورکړي دوه کرتي قرض ورکړي یو کرتي نه دوه کرتي الا کانک صدقتها مره. دا داسې کیږي لکه صدقه چې ورکړي لکه یو وار چې صدقه ورکړي. او دارنګه حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل باغ شپه چې زه معراج ته تلم. بله. نو په دروازه د جنت می ولیدل الصدقه بعشر امثالها. دا لیکل شو چې په دروازه د جنت دا لیکل شو جناب سره مکتوب علی باب الجنه. بله. په دروازه د جنت لیکل شو الصدقه بعشر امثالها صدقه چې د اجر الله پاک یو په لاس ورکوي. او اول قرض بثمانه عشره د قرض اجر الله پاک اتلس کرته دغه ثواب ورکوي. لوړ دی. یعنی لکه چې څوک صدقه ورکوي الله پاک اجر درکوي یو په لاس. د قرض
اجر او ثواب الله تعالی یو په تلس درکوي. دې فرق ته راځو مولوی صاحب، ولې د صدقې کم او د قرض اجر زیات دی؟ اړیکه لرو، اړیکه اخلو، راځو. السلام علیکم ورحمت الله. فکر کوم اړیکه لمونږ سره پرې شو مولوی صاحب. راځو دې ته چې ولې د صدقې اجر کم او د قرض زیات دی. او علت دا دی جناب سره چې صدقه چې ده هغه انسان په خپل خوخه ورکی چاته کنه، او قرض دې بل تک څوک ته محتاج دته نه غواړي. بله، نو پیغمبر اسلام چې فرمای الید العلیا خیر من الید السفلا، وس دغه سره ته محتاج دې ته لاس نیولې دا لاس الله پاک خل الله پاک ته خل نشي. بله، لاسونه د اجز چاله خل پورته کوي، الله پاک دې پورته کوي. صحیح ده. دیو جنا پیغمبر اسلام فرمای، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، وی هر کله چې بنده الله پاک ته د اجز لاسونه پورته کوي، الله وی ما ته حیا راځي آیج لهما صفرا، چې زی لاسونه خالی ولېګم یا خایبتین هغه یعنی نا امید ولېګم. دا چې انسان هغه لاس چې خدای پاک له پورته کیږي او تاله پورته تاله دسی ګونی سي کنه، نو دا ځکه ثواب ډیر لري چې تا نه غواړي صدقه کې شي. دی په صدقه کې انسان د خپل خوخی، او په قرض کې چې دی انسان چې دی بل تاله محتاج دی هغه تا نه غواړي. جناب سره چې په دې وجه باندې اجر زیات دی. بله، نبي كريم صلى الله عليه وسلم بل حديث فرمي عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دخل رجل الجنة فرأى مكتوبا على بابها صدقة بعشر أمثالها والقرض بثمانية عشرة. رواه التبراني. أغا حديث ابن ماجه وده حديث التبراني دي. دلتا أبي أمامة فرمي شيء وسرى جنة داخل شو په دروازه د جنت ولیدل ولیکل لیکلی ولیدل شي صدقه بعشر امثالها، صدقه یو پلس چند الله پاک اجر ورکړي، د صدقې اجر کړه. او د قرض چې دی د قرض اجر الله پاک یو په اتلس باندې ورکړي. نو دی اجر د قرض کډیر دی چې انسان ته محتاج دی، ضرورت یې انسان ګور ته چاله محتاج نشي چاله ورسي، بلکې ته چاله ورشي سمره سړی ځان ور ذلیل ښکاری. بله، چې چاله ودریږي دا ودریدل چاله سمره غټ کار دی، سخت کار دی، مشکل ده کنه. نو دی وجنه یا خطه چې ورته ودریږي یا به یو انسان ختمن ته پیژنې اسه دی، نو چې اوسه سره بلد مې بیا غته هغه ذلت ښکاره کې هغه لاجیزي ښکاره کې هغه چره یو مشکل لرم کنه، نو ول خو ورته ویل نه شي. نو به چې ورته ډیر پاجزی باندې که سر په قرض راکی، نو دی وجنه چې دی کې هغه عاجزی او دغه انسان تر ازي نو خر ثواب هم دی جناب شي رسي. دارنګي حضرت براء ابن عازب رضی الله تعالی عنه فرمای، و سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول دخدا دي پیغمبرنا ما ورد چه ويليا، من منح منيحة لبن أو ورق أو هدا زقاقا كان له مثل عتق رقبة. رواه أحمد. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمي، ويسوك چه يو درهم، درهم يو درهم دي يو دينار دي، سوك چه يو درهم چه توركي يا هغتا يو زقاق ورکی. زقاق دا معنی، زقاق دا معنی چې انسان یو لار ته ورکه ده ته ورته لار وخې. بله، او دغه سره چې قرض نه غواړي دنه هم لار ورکه ده، دنه لار پیسې چې ورک لار ول پخپله خې، دغه سره چې لارې ورکه کړې دم محتاج دی ګوره. بله، تاله وشي وروره کنه، د شمشاد تلویزیون ته کومه لار تللی مثال ته مثال کنه، یا جلال آباد ته کومه لار تللی نه بل سړی او تا هغې ته لار وخې. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمى دا دمر ثواب لدي كعتك رقبتين لك يو غلام او مريچ دا الله پاک فلار کی آزاد وسه انسان خل دا قسم قیامت دی کنه، انسان قیامت خو نش پر پورا کوله. دی وجنا زمون استاد حبيب صلى الله عليه وسلم دا قرض ور کول ډیر فضیلت بیان کړي، او الله پاک هم فرمای چې سوک دا کس چې الله سره قرض وکي، نو جناب سیرت سے قرض ور کول یو مسلمان ته دا بهترینه طریقه ده. الله جل شانه دی موږ استاد ټول مسلمانانو باندې رحم وکړي چې قرض ورکي. امين. زه دا خبره مسلمانانو ته کوم چې هر کله چې یو مسلمان د قرض واخلي نو بیا باید د هغې په ادا کې کوشش وکړي چې ورکوي بیرته. همدې برخو ته راځو. خو اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. مهرباني پوښتنه وکړي. مهرباني. اوله می تاسو ته ضروره ما ته مو څه دی را تاسو څه کوي دی نو یو څه کې څه زموږه مدخ ته غوناله لري
دغه یو ځل چې څو ټکې وایي تشویش له مخې وایي لکه یو مشکله د دې تشویش لکه چې روزانه یو ټکې چې درې ځلې د خپل کنه نه لري ها او دویم استخاره او دویم خبره دا چې استخاره من په اړه معلومات راکړي سمه ده خبرونه ګوره مولوی صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکې مخې ته ښه مولوی صاحب راځو به هم خپل موضوع ته اوس پراخ شو دي ته چې قرض اخیستل او قرض ورکول ته مولوی شریعت کوم اصول په پام کې نیولې چې سبا د عملی شي په دې وخت حضرت ابي هريره رضي الله تعالى عنه روایت کچی پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایل من اخذ اموال الناس يريد اداءها اد الله عنه ومن اخذ اموال الناس يريد اتلافها اتلفه الله رواه البخاري ويسوق چې چانه قرض واخلي نبی اسلام وي او د دې ادا کول نه تولدي الله پاک به حتما د توفیق بورکی انده بخدي غني کی قرض به اخلاص او که سوق د چانه قرض په دینه تخلي چې به خي ور کوم نه نور به مله غریب کی د مال به نور مله پختنی واخلي اوس کده چې مور سه عبد سړي خلګي لیدون کی اوس بله سه قرضار دي نو او وای چې ولای رادم لرو زکه فاغینم قرض خسي رادم لرو چې وری کو بله سه خو هیڅ نکیږي څه باید کو په دې برخه کې شرایط کوم لار خو دلی بله سوق چې د قرض د ادا کول اراده لري الله پاک حتما هغه ته توفیق ورکړي چې مال ورکړي دولت ورکړي چې خدای پاک د هغه قرض خلاص کړي ځکه دا خدای پیغمبر وینا ده حضرت عمران ابن حسین رضی الله تعالی عنهما فرمایي وې كانت میمونته رضی الله تعالی عنها بيبي میمونه د نبی رسول بيبي وکنه هغه وا وې خلکو نه بيدل قرض کو اهلي ورته ویل چې دا ملامت کړی دا څومره خلک قرضونه خلي او خلک په غوسه شو د خپل کور ولا خلک چې ولې دا قرض خلکو نه خلي هغه ویل زه قرض به پرې ده منه او ما د خپل دوست او د خپل محبوب نه اوریدلی چې ویل به ما من احد يدان دينا يعلم الله انه يريد قضاءه الا عد الله عنه في الدنيا رواه النسائي وما د خدای د پیغمبر نه اوریدلی چې هغه فرمایل څوک چې او چانه قرض واخلي او په دې باندې دا یقیني چې الله زما د قرض خلاصي وي الله پاک خلاصي زه په دې خاطر اخلم چې خدای پاک به زما قرض خلاص کی نو ار هغه څوک چې چانه قرض واخلي او د دې درکې د ادا اراده خدای پاک خلاصي البته بعضی وخت کې انسان قرضاریږي په دې نه خبر کې چې قرضدار شوم ګوره نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وفات کیده دا غیظ غره يهودي سره ګراوه په قرض له ګربوش مقابل کې ورسره رهنه وکنه یعنی اخره پر د خدای پیغمبر یعنی قرض ورکونه غوسته اصحاب کرامو هر جابر سیم دونه قرض کړو چې به ادا کول نه پي څنګه ادا کی نبی صلی الله علیه وسلم تر د خدای پیغمبر کنه بلار مور شو او قرضون بیخي به اندازه قرضونه کړو یعنی په میلیارډو قرضونه به نبی صلی الله علیه وسلم مبارک سخرما چا په صدقه کې راوړي د خدای پیغمبر هغه باندې لاسونه اوچت کړ او به خل ول راشه جابر سیبر او وخت راشه دا خلکو ته ورکوه قرضاران درو غواړه ټول قرضان خلاص هغه ما غس خرمه ما صفات وي یعنی د شي الفاظ شته د سره وي د قرض خلاص لکه حضرت علي رضی الله تعالی عنه روایت شي فرمایي حضرت علي سم مبارک فرمایي چې د نبی رسول الله مبارک زوم دی د کاکا زوی دی کنه سلور میار دی وزیر دفاع باب العلم هغه فرمایي وي څوک چې په شواروس کې دا کلمات اوی کرتی وی کنا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن من سواك اغه خو په تعداد فکر نه خو له به مشایخ یو تعداد ولا مقرر کړی دی کنا لکه اوس مثلا مثلا مشایخ او علما اغه یو کار کوي د جمع کیږي چې دغه کار په دې طریقې وشي خدای پیغمبر شه مجمل ذکر کړی دی اوس د منا بارکی بله د وزه حجه منا ته ځی کنا منا چې دا اوس 2 کیلومتر تقریبا 2 کیلومتر د مزدلفه ساحه هغه منا کې علماء داخله کړي هغه منا سره یوځای کړي ده او ساحه د کم مزدلفه ده خدای پیغمبر نو ویل چې دا داخله کړي اصحاب کرام نو ویل خدای پیغمبر یو خبره کړې و چې منا د مور د نس شکل لري د مور نس کې ماشوم اول وړ کې به چې کله غټي د مور نس هم غټي کنه چې اخر دی پیدا شین دا رنګي د منا چې د خدای پیغمبر ویلي به علماء التا
دا اتفاقی کرده ولی ما اورا جمعشی چی داغ اما زلپه دو کیلومتر فمینا که داخل کردی. بله. وزمان سه سازن تو علت پرایی. اینی تعداد چیه دوشید پر. لکارتالیس فرمایید که سوگ دا کلمه وی که الله هم اکفینی به حلالی که عن حرامی که و اغنی به فلی که من سواد. سوگ دا کلمه توی الله به دخرز نخلاص کی. اگر کدوانی دو حد غرف اند از قرضی. سبحان الله. دو حد غر کرده. او نبی کریم صلی الله علیه و سلم در سوره واقعه حق فرمایی الواقعه تو امان من الفقر. سوره واقعه فقر نه امان ده. بله. یعنی که سوگ خدای پیغمبر دن دیو جسوا خمان ده خو واقعی و مطلق اجمال مجملی ولی دیچه واقعی دق فقر نامان ده خو بیا ولی ماوی آرما خام پسی وای بله اینجور نبی سیرت سب قروستو مولانا سب زمان گفتاشی یا و در افغانستان ابتخارو وس پنجاب کی پروت ده بله افغانستان ابتخار ده در غزنیو او نمی چیده تقریبا قطب دینی دنی کنمو از دی نصری دن نمو بله قروستو مولانا سب شیخ الحدیثو مشکات بنی شرح هم کردی. آقا غوغستو مولانا سب چی او سوک ورطا ورقه چی یو موریدی و یو عالم و شاه منصور بابا چی دیر طالبان با سرو و قرآن سیب ترجمه بیا کولا. ورطا ویلسی با طالبان بی خیدیر شو. او ما سرا پیسی نشته دیجی داغوی دپاره یا شب را برا کما یه باتا برا برا کم پوزی پوم کار نکی اگه ورتویل صورتی واقعی وایا باری ویسی صورتی واقعی خوبی اما اگه ورتو صورتی واقعی دا ما خام دا منزن پس صورتی وابین ورتویش با گرکاتا منز کی اگه ویلی پا دی وابینو کی وایا سبحانه نو چکلی پا وابینو کی صورتی واقعی شروع کرا اللہ جل شنهو بیت خپل مرشد تراغه ورته فرمایل ویل ارس ډیر دی سوګ غنم راوړی واچې سوګ بور راوړی چې سوګ وړ راوړی کنه وز لنګر مشکل پکې نشته ان دغه شی د غلما چې خبره کوي آی کې حکمت الهام ورته وشي چې دا په دې وخت کې وایا الهامي خبرې نو علما ته خو الهام کیږي پیغمبران ته وایي کی یو کې دا علما ته یو خو وګوري چې نبی صلی الله علیه خوب کې وې دا څه وایا هنه دی وجه نه پیغمبر علیه السلام هغه بیا زمار سره ډیر شو الواقعة أمان من الفقر. سورة الواقعة فقر أمان ده. أباقي وده جازا مرك ولا خلق طالبان تبيه شيء غورا. ده غيات شيء ده. ده سهر ده سنة وده فرض ومن كي يوصل يكرتي ويا. بيا بخده فقط فقر نساتي. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. دي ده بوري بداية يوصل يكرتي ويا. اول اخر درود شریف وای به بخدا ساس قرض نخلاصی بله دی وجنا استغفار کی استغفار برکی راغلی دی چی سوک چی استغفار پیغمبر علیہ السلام وی و سوک چی استغفار پزان لازم ونیسی ای خدا چی من گفت تاسو یوره زیو بل روز نه یو نه چی استغفار پزان لازم کی همیشه وی بله پیغمبر علیہ السلام فرمای جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا بله ويرزقه من حيث لا يحتسب او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويسوق چې استغفار په ځان لازم ونيسي الله پاک بدته د هر غم نه لار د نجات ورکي د هر د تنګسیا نه به خلاص کی او به حساب رزق به ورکي حضرت حسن بصری صاحب د ارتلی صاحب شاګرد دی او داغه مرید مو هغه ته یو سړی راغی چې سبا زه ډیر ګناهګار یم د چې وځي پر الله کچ ګنا نه خلاصم ورته استغفار وای بله بل سره دا کچ زمنګ په وطن کې باران نه کیږي وچکالی ده ویل استغفار وای بله بل سره دا غوي چې با زمانه رینا اولاد نشته اولاد مې نشته ویل استغفار وای بل سره دا ویل د خلکو باغونه زم ما باغونه نشته ویل استغفار وای هنه څوک بچراته وظیفه به ورکول چې استغفار وای بله نو هر کله چې د خلق خلاص شو مریدان ورته سبب د خلق او حاجتونه مختلفو د خلق او حاجتونه مختلفو او تای نقصې ورګه ولا دا څنګه چللې هغه ورته فرمایي چې الله جل شنه هم دا یو نقصه ورته خودلې بله الله قران شریف فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم وان استغفروا ربکم انه کان غفارا الله نه بخنه غواړي ګناه به دې معاف کړي یرسل السماء علیکم مدرارا اسمان به پیدر پیدا سبا نازل کی بله
ويمددكم باموال وبنين تاسر بلا امدادو کی په مالونو باندې او په اولاد باندې نارینا ول بنین ابن نارینا ول توگی انا وجلکم جنات وجلکم انهار الله وتاستا باغونه در کیساس بزمکو کی او ویلی بر په دوبونه ډک روانه کی نو استغفار دا ګوره د خدای پیغمبر وسیله خو دلیدا مختلف وسیلې دي چې انسان د قرض نه په خلاصي بله اوس اکثره خلک جناب سترت سے مون نه کوي دا مون نه کول چې مون نه کوي الله پاک دا په دې باندې خپل رحمت دروازې بند کی چې رحمت دروازې په بند شي قرضدار شي بله بعض وخت سره د شکل نیک سره قرضداریږي دې کې فکر دی بعض ورونه نه کوي چې الله کزه خو مونځم کوم او داسم کوم قرضدارم شو دا قرضدار چې کیږي الله جل شانه د په یوس کې تعالی اجر نه درکوي دا کدا قرض خپل یو غم دی خو ښه صحیح او صحیح غم دی انسان یختان سپینه یختان کنه نو دا قرض شې دی دا یو غم دی نه د غم د نجات لپاره الله پاک مختلف لارې خودلی مختلف طریقې خودلی نو ورونو ته دا د فکر نه کوي چې ولا زمون زم کوم او دسم کوم بیم قرضاره ما دا ولې نه کړ کله کله امتحان راځي بله الله جل شانه فرمایي چه ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات تاسو باندې امتحان به وکړو حتمن امتحان راځي مال بم کم کوم اولاد بدن واخلم میوه بدن واخلم باغون ګوره امتحان راغی لیکن الله پاک رسول سوی بشری صابرین زیر صبر کوون کو ته ورکه سوک صبر کوي انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب ارا هغه څوک چې زما په غمونو او مصیبتونو صبر کوي الله به حساب اجر نور کوم حساب الله پاک ارشد پر یو دغه ټاکلې ده مسل ته مثلا یو اندازه دغه څوک چې قرض ورکي مسل ته مثلا کړه الله پاک یو پاتل لس اجر ورکي بله وز دې صبر د پرشتا باندې مصیبت راغې غم راغې تکلیف راغې قرضدار شوی صبر دې په وکړه نو تحمل برداشت په وکړه نو الله جل شانه به حساب اجر نه درکې به حساب بله نو قرض چې ده دا ظاهرا که څوک هغه خلق چې بل مازه خلک قرضدار کیږي دا غوي وجه بل مازه ده څوک چې نیکان خلک قرضدار کیږي دا غو درجه بلندېږي اجر ده اجر مانه مولوی صاحب اړي سره السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام وعلیکم السلام تم ستړی مې مهرباني پښتنه وکړه اورورا پښتنه مې دغه دا مال دغه او د نشپاز د لار د شابان د خارج دی او د اسابو کاله باندې وتی دی او د مال سره فرخ د زکات په من کیږي نه کیږي یو به دا پښتنه او بل پښتنه دا سختي مون سره کاته کیږي او له څو بجو نه کیږي سختي مون سره کاته کیږي تاسو نه سختي مون سخت په شو بل پښتنه خنه لري وعلیکم السلام پراونه ګور استاد په دې اړه معلومات ورکړي مول سي راځو بیا هم کې دې شلدونکو سره موږ پښتنه وی کچې ته یو قرضدار سره پیسې نه وي مول سي قرض اخستې ده یو کال مول سي فلانکې مې شخیر کې پیسې درکو نو وای خسته یا په یو ځکی ورته یو مدرکو چې دغه پیسې مې راوځي او اگر راونه وتی او هر سړی ځان ته تقسیم اوقات لري په ژوند کې ونه شو دلته د نیټه یې خته ځکه دا غ نیټه په ولی ولی اگر اونه وتلی او دلته د نیټم ده مقابل جانب په دې حالت کې وسو کی گریوان نه ونسی کنه صبر ورته وکي مقابل جانب چې چا قرض ورکړي کنه بله قرضدار هغه ته به صبر وکي اخه مسلمان دې تاسو سره وعده کړی چې قرض درکومه بله خو الته اسباب ختم شو د منځل اړه نو هغه به صبر وکي خداوند متعال چې اجر ورکړي یو په صدقې او په لاس ورکې او د قرض یو په اتلس ورکې پام دی ورکې چې تاسو سره قرض مثلا پیسې د سر نشته صبر ورته کې چې صبر دی ورته وکړه الله پاکستان اجر یو په اتلس باندې درکې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم چې نه قرض غاسته بله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګوره د خدای پیغمبر صلی الله علیه وسلم شان چې نه قرض غاسته او اصحاب کرام په منځ کې ناستو اصحاب کرامو منځ کې ناستو او هغه خلک رااله غریوان پیغمبر علیه السلام ویل شي ته خدای پیغمبر غریوان نه ونی او د هې کاشک ویل د عبدالمطلب بچنو تاسو ځخاوند درنګ استي
چاله قرض نه ورکوي زما د قرض وخت پوره دی او حاله چې قرض وخت پوره نه و بله لږ وخت ولا پاتې و خدا سره په سره چې ما قرض راکړه اصحاب کرام عمر سي عمر فاروق سي تر ويسته ټیکنه وای زه ناس يم د خدای پیغمبر د خدای پیغمبر په ګریوان کې تلاسه چې اوس په داسر په تور قلم کوم اصحاب کرام ټول په غوسه شو د خدای پیغمبر منګس کې ناس ته خدای پیغمبر د ګریوان نه نيسي عمر فاروق سي مبارک تر ويسته نبی سم نه نه ویل تاستا دا محتاج دی اصحاب کرام ته زم دل محتاج زه په دې محتاج تاسو ما ته چې د خدای پیغمبر قرض یې غسه قرض ورکا په خپله طریقې ورکا او هغه ته دا نشته کچې دا قرض ما نه غواړي په خپله طریقې و غواړه ما د گریوان نه منیسه ورز څومره اصحاب کرام ته توصیه وکړه چې گریوان نه منیسه گریوان که ځنه ولې خیر دی کو تاسو دل د شو توصیه وکړي چې قرض غواړي په خپله طریقې وغواړي ورته ویل د خدای پیغمبر چې ورشي دته او حواله کله چې د خدای په مړه غنه او خغستې و نو اصحاب کرام ورته چې د پیغمبر مونږ چې دی او خان چې دی د دې د او خان نه یا کمزوري او خان پیدا کو یا د دې نه غټ هنه ویل غټ ورته واخلې bale غټ و خور کوي هنه ځکه پیغمبر له سم فرمایي چې څوک چې خرج کی خاده او کوي د خدای اجر ور کوي نو هغه ورته بیا او خواغست دا غي د او نه غټ ورک هنه نو خدای پیغمبر فرمایي چې بهترین په تاسو کې هغه څوک دی چې په خطر کې باندې قرض ورکي bale نو که چیرته قرض یو قرضدار در په سر راشي تا د ګروان نه نسی په خطر کې ته جوړه تا قرض در کړې واده در سره کړې و چې یو مېش بعد در کوم یو مېش پوره ده صحیح ده نو څنګه چل کې مثلا نو ته ورته شروع را ما تاسو رونه په خطر کې په اخلاقو bale د څه مرته زړه قرض را باندې نشته و د څه خلک ته قرض نه قرض خلک نه غستي چې بیا قرضدار په سر ورشي به ورته وی شروع قرض راکې کنه راکې کنه کومه کده بندل زکوما دا په کار نه ده حتی صبر په کار دی سود پیه چی ګټه پیه ګټه پیه چی یو وې زاب مش چی تر شو یو په دوه راکې کاله به یو په سلور راکې bale دا حرام دی نو دیو جن پیغمبر علی السلام مبارک دینم د قرض نه چی سود پیه چول کی هغه نه منع فرمایلی دا bale نبی علی السلام مبارک فرمایلی کل قرض جر نفعا و هو ربا هر هغه قرض چې ځان ته نفر جلب کوي هغه سود دی دی وجنه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمونږ استاد امام دی امام الائمه دی سراج الامه دی هغه به د هغه چا د دیوال سوري ته نه کیناسته چې د به قرضدار او هغه هم پیسدار سره یو پیسدار خو به هم یعنی خطا مملوک قرض راځي کنه یو سره دی پیسدار یو دم ناسا پس شي وي څوک د خاورې روپاسه وي تخور کې او څوک د تخت د روپ ډیران ولي او که دفتر د خپل قسمت د چاپ لاس وي بده برخه بچولي قبل ولي او چې ستانه داسنای نه وسانه ما د رحمان سترګې دی ولې نه ګندلی نو دا انسان د کله کله مالدار سره قرضدار شي کنه یو دم یو کار ولې پیښ شي مشکل ولې پیدا شي جناب سیرت صبر مسلمان د صبر په کار دی او به په کار د شنه نه چې قرضدار تر ونی شي او گریوان نه کش کی کنه او هغه پزورته نه پیسې غواړي او یو مقوله په عربو کې دا وایي کول وایي چې القرض مقراض المحبت قرض کنجي د محبت ده bale لکه یو چا چې قرض ورکې په خپل نه د نیک سړي خپه شي او چې نه ته پوره درانه کنه بیا پس ورشي بیا ورنکی بیا پس ورشي بیا ورنکی نو خطرې قداله چې قرضدار د دې د نتی چې زه د قرض ورکوم ان شاء الله او چې دور کول اراده وکي حتمان الله پاک اخلاصي لګي لګي ور کوي bale مثال ته مثلا 100 روپے پیدا شي خپل چې غوا اخري د لوخره سیدا با مې اوخره bale دا زر روپین دی دا چې دلته په خوخه مصرف کې په قرض کې ورک bale ته الله پاک پوهیږي چې قرض ورکې نورې پیدا کې نورې پیدا کې خزانه خو هغه سره دي کنه bale ولله خزائن السماوات والارض خزانه زمکه د اسمان الله پاک سره دي دا چې الله پاک لکه چې نو باندې اخلاص یې bale سي من نه مور سي اړي کړه ورو اړي کړه السلام علیکم ورحمت الله سناګول زموږه غوري که زموږه غوري مهرباني ملک خې جوړې خوشاله اوسې مهرباني پښتنه وکړې ورور میرا پښتنه مې دا نه ولې مې مکه یو څه ځکه یو څه د دې قرضې دی پر وای قرضې دی خلاصې کی یو مې دا پښتنه دا جاب کوم وخت راي بل مې دا پښتنه ده کنه چې مانګ کی چې سوال شي د سلام سره پاره دی یو طرف بل پښتنه بلا پښتنه هنه لري
بله پوښتنه نه لرم، مننه. خپرونه ګوره مولوی صاحب، په دې اړه معلومات درکوي. مولوی صاحب راځو اوس په دې مقابل جانب ته راشو. بله صاحب. یو سړی غریب دی یا پیسو ته ضرورت پیدا شوی دی چې قرض واخلي، راځي یو چا کر راځي دروازه ټک ټک کوي ورته کینی، هغه کور کې پیسې هم لري او دا هم په دې امید راغلی ځکه ورته معلوم چې دا یو څه رانڅه لري، دا ورته وایي چې قرض راکه، دا ورته وایي چې نه درکوم. کیدای شي نور خلک لیدلي چې ولا فلانکي قرض کې لانجه ورې نه کړې ده که نه، و هغې نه د وروسته جنجالونو نه مخکې یو نښه ده سي ټولو نه کې دا خبره لږ مشهوره شوې ده. دغه سړی چې اوس کور کې څه ناڅه پیسې لري، لس شل هر څومره چې وي، او ده ته قرض ورنکه هغه ورته ناست دی، څومره مجرم دی په شریعت کې؟ جناب سیرت صاحب، یو سړی چې مالدار یې پیسه دار یې پیسې ولري او غریب ده لکینی او تا هغه له ورنکه یو حدیث په پیغمبر علیه السلام دی کې درته ویم. مهرباني. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وي ستاسو نه مخکې درې کسانو، یو داسې و چې په سترګو ړوند و، یو په سر ګنجې و، یو پیس مرض والا و، دا برګ مرض والا نه، یو پرشته د انسان په شکل ایلا په امتحان کو، یو پرشته د انسان په شکل ترې راغله، یو ته ویل دا سترګې ړوند، ته ویل دا سترګې دې نشته سارمان لري، هغه ویل دا خلک ټول خلک دنیا ګوري زه نه ګورم، پوه نه شوې دا سترګې خدای پاک راکړي، هغه پرشته وه که نه د انسان په شکل کې راغلې وه، لاس پې کش کړه سترګې روغه جوړې شوې. ویل نور دې څه خوښ دي؟ مال کې. ویل یاره چې د اوښانو ګلې مې وې که نه، د اوښان پخوا به مال د خلکو اوس هم زموږ ستاسو نورستان علاقو کې دا اطرافو کې دی، هلته دا مالونه خلک ورکړ ورک حتی مهر کې مال ورکړ، مال ورکړ و چې د غویانو ګلې مې وې یا د اوښانو ګلې مې وې. مختلف دا حدیث کما قال رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې دانه کې اشتبار نه چې خدای نه خواسته و چې دا اوښان مې ډېر خوښ دي، الله دې درکړي. څه وخت په تېرېدو سره دومره اوښانو ګلې شوې چې مې روانه که نه، ډېر اوښان الله ورکړ. ابل گنجی ته ورغله پرشته وی چې ستا انډیواله څه مشکل لري؟ ویل مشکل مې دا دی چې په سر مې گنجی دی، مچان را باندې بڼیږي، خلک مې ځان سره په ډوډۍ نه پرېږدي که نه، مجلس کې مې نه پرېږدي، خلکو نه تنګ یم پوه نه شي، چا سره کېناستیا نه شم. ورته ویلې خو لاس یې پې کش کړه، دعا یې ورته وکړه، روغ جوړ شو، ښایسته اختان الله پاک په سر یې ورته راوخېجوه. ویل مالک دې څه خوښ دی؟ ویل چې دا غواګانې وې، د غواګانو ګلې مې وې. ابل ته ورغې چې پیس مرض والا و، ویل اشنا څه غواړې؟ رګې د سار مان دی، ویل چې دا مرض را باندې دی، پیس مرض دی، پیس مرض هم فکر دي څوک هلته نفرت کوي، بدرنګۍ سره دا مړه څه جوړ روغ وی، خلک ښایسته ښایسته بدنونه الله ورکړي که نه، هغې ته خدای ښایسته رنګ ورکړه، ښایسته پوستکی الله ورکړه که نه، جوړ شو. بالاخره څه وخت بعد دا ډېر د مال خاوندان شو، ډېر مال نه، یو ته ورغې وی چې اشنا ته ما غوندې فقیر وي، الله غني کړي که نه، اوس که داسې کار وکړي چې یو ماته راکړي، غویانو کې یو غوی راکړي، او زه دا سفر باندې روان یم، دا خپل سفر پې قطع کړم او مشکل مې حل شي. هغې ورته وویل دا خبرې مه کوه، دا خبرې مه کوه، مثلا گنجي ورته ویل چې دا خبرې مه کوه، ماته قرن بقرنن، دا د پلار او نیکه نه مال دا مال پاتې دی، هېڅ زه فقیر شوی نه یم. ګوره دا کله غنا انسان چې دی کفر ته وباسي، یعنی انسان نه دی، دا غنا چې دا انسان د شکه سرکشه کوي. بله. دې وجې نه الله فرمایي ولو بسط الله رزق لعباده لبغوا ولكن ينزل بقدر ما يشاء انه بعباده خبير بصير. الله وکړي د خلکو ته رزق پر اخه کمه وې سرکشي کوي. بله. ګوره دلته ورغې د گنجي ته مثال د مثال ورته وي چې تاله الله پاک چې دی مریض وي او فقیر وي، تاله الله مال درکړه که نه، او ښایسته اختان الله درکړه، نو که یو شی ماته راکړه تاله الله ډېر درکړي. هغې ویل دا مال د مور د پلار او نیکه نه پاتې، دا خبرې ونه کوي که نه. هغې ویل ځکه څوک دروغ وي بېرته دې خدای همغسې کوي، بېرته سړی گنجی شو. اول پیس مرض والا ته ورغې، ورته وی چې وروره زه یو مسافر یم که نه،
ته ما غو نه فقیر وی الله جل شانه تعالی ډیر خوان درکړل نو اوس کې یو خو ماته راکی چې زه د الله په لار کې مصرف کوم نو تعالی الله ډیر درکړي bale هغه ورته چې دا خبره مکوه دا ماته د پلارو نه کنه پاتې دي پلارو نه کنه قبل نه کنه او قبر یو قبل ته ورغه غا دغه ته غوړون ته ورته چې وروره یو پسې په کار دی یو پسې کرا کی تعالی خدای پاک ډیر مال درکړې او نو کچیرتا ماته یو پسې را کی زبې په دلار کې مصرف مله بجر درکې هغه ویل بالکل زه پستر غوړون دوما نه او یو سره راغې د وایره ته وکړه خدای ډیر څومره چې وړې وړه څومره چې وړې وړه څومره چې پردي اپریدا هغه څه د پرسته مستا دوان دوان اندوالان ناکام شو ځان دوان اندوالان ناکام شو او تکه میاو شو الله دې برکت دلب کې نور مو واچي نو د حدیث مډیر وخت زه نه تیر شو خدای دې کچې تیرو بیر می ویلې نه کتیرو بیر می ویلې کما قال رسول الله صلی الله علیه وسلم یو واقع له بل یو کتاب دی المستطرف په کله فن مستظرف بل سم مولوی هم دی بل واقع ته برازو کو لند د میورس د ملرو درنو لیدن کو لند د ملرو چې تمزه ل خبرونه سره پات شي درنو لیدن کو بیا هم ستوري نشي مولوی سره رازو بیا هم مخکې تاسو یو ول چې واقع ته اشاره کوو خو وخت واغې تر رازو بل سم بل سم رازو بل پښتني تر رازو تر سولې دونکو سناسه پوي شي ول نه رازو دې ته چی مخکې تاسو ډیر فضیلت قرض بیان کړل د دین کام د احادیث پرانا کې بلشه اوس راځو دي ته کوم قرض دی چې هغه اجر نه لري ثواب نه لري هغه کوم قرض دی ډیر مننه هغه قرض چې په ګناه کې ورکول کیږي استا یو ملګری دی خطه په دې باندې پويږي چې دا په دې ګناه کار کوي bale دا په دې باندې ډیمانډ راولي یو سره تل راځي وي سره سه وعده مې دی هانه او ته په خپه کې ځړې آیاشته نیک سره نه دی دمان پیرا وری قسمه قسم شراب شراب خوري پکې کوي ترا وې تاسو راخړې دې پیسې دي چې قرض راکا به به درکما ته په دې پېږي چې دا سړې په دې زما په پیسو باندې دمې راولي صحیح ده او یې په هوټل کې د شراب مجلس جوړي سود پکې د ګناه مجلس پکې سود پکې دا ټول دا قرض دې حرام دي دا قرض به هیڅ ورکه نه پېږي ګناګاریږي ځکه تعالی خمو معلومات د حساب پیسې په حرامو کې زی bale دا به خید به دور نه کی دا سوت چې دا خرچ دی دا حرام دی که سود باندې ورکه خو ته په خپل کې شریک راځي bale متوجي ګناه کې ورکه خو ته په خپل ګناه کې ګناه ته یو لار برابر کړه اګه چې ته هغه پیسې ته هغه پیسې ورنه کی هغه مجبور دی چې د مان رانه ولی مجبور دی چې هغه د شراب مجلس په جوړ نه کی خراب مجلس په سودي ورنه کی bale خپل غلا د کینی ا مانا او دې ترازو لکه مخ کې د سفیولا پښتنه مو او موږ دغه پښتنه لتان سره مدرله خاصه په کلی او باندو کې په طرفونو کې ډېر خلک پیسې نه لري او کور کې غلیم خلاصي شي bale bale دی وخت کې د غنم لوتم یو میش دوه میش ته پاتې وي نو او چا کړ چې غنم یې غنه غنم قرض واخلي غلی دانی ته قرض واخلي او په دې بلغه ته واخلي چې ودري چې زما غنم شي غنم باندې به ورکما په دې وخت کې حتمن د غنم ریټم تفاوت کې دی وکیل قیمت یې وکیل غنم راوځي څنا څه فرق پکې راځي کې دی چې پرنګ روغن کې فرق دی دغه قرض د شریعت مخې څنګه دی دا قرض دی نبی اسلام ورخ پکشن په حدیث کې ذکر کړی دی الحنده بالحنده او الشعير بالشعير الذهب بالذهب والفضه بالفضه الملح بالملح كنا bale او مثلان بمثلين يدن بيدن والفضل ربا bale پیغمبر علیه السلام غنم په غنم ورکوه وربش په وربش ورکوه سر په سر ورکوه سپین په سپین ورکوه مالګ مالګ ورکوه کنه هغه هغه شی چې دی چې زیاتت پکې زیاتت پکې مکوه والفضل ربا چې ته اوس مسلته مثلا غنم درکومه سیره سپتا ته لاس منه صحیح ده خو ما ته به راکه یو کال بعد پنځه لاس منه یو لاس منه دا سود دی ځکه والفضل ربا حدیث کې راځي چې هغه زیاتوالی هغه دا سود دی bale انا او کل قرض جر نفع په ربا دی قرض نه نفع را جلب کړه bale ځکه یو من نزان سره ګټه راوسته انا نو قیامت ورزانی قیامت کول او ځان کول خود خدای په کار دی بعض وخت نرخ قیامت کې د غنمو بعض وخت ارزانه کی ته بدانه کې ما غنم بدنه اخلي
زمونه کې چې په لسیتنی والی او په دویتنی والی او په دریتنی والی یو په بنزرهستنی والی دا حرام دي د سود دی بلې سه مننه مورس رازو لیدون کوی څو پښتنه مرخص یا لاګول پښتنه و دی ول چې زه تشويش لرم تشويش لرم او په منځ کې یو جمله دو جملې تاسو زل وایم چې دا مننه ده ویلې ولا کې ویلې مې دا غلطه مې ویلې ده د تشويش لمخنه و موسته من نقصان رسې کنه دا تشويش په منځ کې سره څه پیدا کوي دا شیطان پیدا کوي په منځ کې په اودس کې شیطان مقرر دی بله حدیث کې راځي په منځ کې شیطان مقرر دی حدیث کې راځي درته وی وې دا کلمه ته نه دا ویلې بیا وې بله بهش تر وی وې ته ولاند ویلې بیا وې امدا شیطان وسوسه ده بله او ته به شیطان نه مانی بچي ور دی ویلا بس بیا بینوي بیا وځي په سم د مخکي او داس کې انسان له تشويش راشي جي ولا د لاس منځله دي یو وار منځله دوه وار منځله کنه دا به درې وار کما bale خا دوه وار منځله درې وار که صحیح سنت طریقه دا شو ترته وینه درې وار نه سلور دا درې وار دي نه دي انځله نو ته سلور مور وینځي ور اسرا پکې راغو وو کی کنه نو دا شیطان وسوسې دي باندې مبيخنه ګرځي خپل کار بکه خپل داس خپل داس بکه خپل مون بکه مانځه کې وسوسې چې راځي نو خدای دې چې مان ترجمه سره یاد کی سبحانك اللهم وبحمدك انا پاکه ته الله دې خدای دا ټول یعنی مانځه ترجمه د اول نه تر اخره پورې انسان باید یاد کی چې هغه ته متوجي او پیغمبر علیه السلام فرمایي د سیمونز کوي د سیمونز لکه دا چې تاخيري مونږ دې په سبب مونږ نه کوي بل مونږ معنی چې بل مونږ بس نشم کولای نه مرما انداز ما اخيري مونږ دې نو په خپل به تاسو پیټو کې دا مونږ کې به ته وسوسې نه راځي شیطان متا په دې باندې قادری کنه چې زله وسوسې دروازه ما نه مونږ درې می دقیقې وخت لرو دوه درې پښتن لرو د لیدونکو همدې سنا بل پښتنه و چې استخاره المنز څړه استخاره المنز خو ډېر وګد جناب سرت سیب یو مونږ تاسو چې وخم پوره کیږي اللهم ان استخیرک بعلمک وګد و دواده دوره کته مونږ د استخاره په نیتو کې bale لاندې استخاره ورته خو یا علی معلمنی درېش کړه دې bale یا خبير اخبرني درېش کړه دې انا یا رشید ارشدنی درېش کړه دا به وده بشي الله پاک با شرافاسیږي او زری څنګه وبس کلی ما کار دی وکي رازو زه ورها پښتنه ته وکړه چې ما په پیسې په یو چا په 15000 ډالر قرض وی او کلونه قرض وی زکات سره سو کی زکات کچیر ته سره سب زکات د مال ورکی الله به اجر ورکی و چې کله دا مال ورته ملاو شي ورته حاصل شي پلاس راشي او به دا غن زکات ورکی خبر داده بل پښتنه وو ساختي منځوي څوره کات او څو وخت باید وکړ څو ساختي من خو دې وخت کې کوم مثال ته مثلا 8 بجې نه بجې د ساخ وخت دی د ساخ وخت دی د 12 رکات دی 12 رکات به کوي ښه رازو د بل سناګل پښتنه ته تاسو مخ کې آیتونو ته اشاره وکړه چې د آیتونو کې څو وظیفه کې بل قرض خلاصي یو کې دي چې دغه وختونه د ډیر لیدونکو ترسو تکرار کوي ک څوک یخلی یا سبتوی یا ځان ته وظیفه کوي ښه خبره ده مهرباني جناب سرنس د ټول نلوې وظیفه د قرض خلاصول لپاره استغفار دي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه زي تکرارو مشي داخل کې یاد کې تبسکی استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه دا استغفار که څوک درس او دل لسکره ته میشه وظیفونه سي په تعداد رسولانو باندې bale نو یا په تعداد اصحاب د بدر باندې یا په تعداد اصحاب تلوت الله سلام باندې الله به د قرض نخلاص کی دوی ما خبره ما دا کړو چې صورت واقعات چې څوک وي نو الله د قرض نخلاصي او کثرت اوابینو کې وي درکته اوابین چې ورته دي ما ته تیس خلاص اني ما یو رکات کې دی ونی ونی بل رکات کې وي نو خدای به قرض نخلاص کی الواقع ته امانه من الفقر مننه مولسه دی وروبله پښتنه وایي سجده صاحب چې سړی کوي سلام یو طرف ته یو طرف ته زموږ مزل کې یو طرف ته دی بلې سي رازو محمد ظفر پښتنه ته دی ول مخکې د زموږ مالیه ورکوله ها اوس وایي زموږ کې مالیه هم نشته نشته دي او فصل کیږي نو دا د زموږ کې د غو شخص څومره ورک امام ابو حنیفه رحمت الله علیه حدیث کې ملازی وي هر هغه چې زموږ کې خارجي ففيه العشر باقي لسمه برخه ده لسما برخه او شر حتمن به زمکه کې شتله چرشه راشین ک کښوتلې راش نکړي ک ترکاری راش نکړه
کت شنی تروی ک بادرنگو لغمان ک بادرنگ ډیر کی بله نو لسمه برخه ورکوا ته خدای په لار کی الله به ته ډیر کی ځکه ته الله پاک دنه برخه تل درکې او ورش نکې م الله پاک او بکې م الله پاک تم پیدا کړي الله پاک تم پیدا کړي ستا مال پیدا کړي ستا پټه درکړي ار څه الله درکړي سمه سنت کړي به تعالی په دنه برخه به تر درکې یو برخه الله پاک درواري امتحانن غواړي دنه چې ما ته راکا او بیا ته غنه ورکې خدای باندې مصیبت راځي مننه مولوی صاحب یعنی ظفر والا سم برخه ورکې زما باندې د خبرونه په شوي دي مولوی صاحب له تاسو مننه کوم خوشاله اوسه درنو دونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمر سره وي تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغه مپلو یا مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو جوړ خوشاله اوسه.